لله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده، الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن سيد الأيام وأعظمها عند الله يوم الجمعة. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. زما محترم ورونو، نن د جمعې په دې نشست کې د جمعې د ورځې د عظمت او فضیلت متعلق یو څو ضروري خبرې او بیانو، چې دې ورځې لا په نورو ورځو باندې یقینا الله یو لوی عظمت، فضیلت او شرافت غوروالی ورکړی دی. خو په اصل کې د دې ټول کائناتو او د تمام مخلوقاتو خالق یعنی پیدا کوونکی صرف او صرف یو الله دی. ذلکم الله ربکم خالق کل شیء. الله فرمایي دغه الله ستاسو رب دی چې هر یو څیز پیدا کړی دی. ان ربکم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. د ځمکې او د اسمانونو، د نورو د سپوږمۍ، د ستورو او د سیارو، د غرونو او د دریابونو، د سیندونو او د سمندرونو، د ځنګلونو او د بیابانونو، د شپې او د ورځې، د هفتو او دارنګي د کلونو، د دې ټولو سیزونو پیدا کوونکی صرف یو الله دی. کائناتو کې هر هر سیز لا الله وجود ورکړی دی، هر یو سیز الله پیدا کړی دی.
نو د دې تمام مخلوقات او د هر سیز خالق هم الله ده، مالک هم الله ده، مدبر هم الله ده، متصرف هم الله ده، او د هر صد الله دي. لله ما في السماوات وما في الارض، لله ملك السماوات والارض، د زمکو او د اسمانونو بادشاهي دا خاص یو الله لره ده، د دې ټولو مالک یو الله دی، دا هر څه د الله دی. نو دا ورځ او دا شپې دا هم د الله دی. او بیا الله په دې مخلوقاتو کې بعضی سیزون لا په بعضو باندې فضیلت او غوروالی ورکړی دی، لکه دا شپې ټولې یو شان دي، یو د الله مخلوق، ورځې د الله مخلوق، کلونه او میاشتې او هفتې دا د الله مخلوق. لیکن په دې مخلوقاتو کې بعضی سیزونو له په بعضو باندې الله فضیلت او غوروالی ورکړی دی. مثال په طور باندې د الله یو مخلوق دی ملائک، یعنی فرشتې، چې دا الله د نور نه پیدا کړي دي، او دا هغه مخلوق دی. ومن عنده لا یستکبرون عن عبادته ولا یستحسرون یسبحون الليل والنهار لا یفترون. شپه ورځ هر لمحه ملائک دا د الله په عبادت کې او حمد و ثنا کې مشغول وي. نبی علیه السلام مبارک فرمایي اسمان کې یو لویش زید داسې نشته چې په هغې یو فرشته موجوده نه وي او د الله په عبادت کې او حمد و ثنا کې مشغوله نه وي. بشمار ملائک دي. او بره په دې اووم آسمان کې یو کور دی چې هغې ته بیت المعمور ویلی شي. نبی علیه السلام مبارک چې کله د معراج په شپه باندې د معراج په سفر کې دغه بیت المعمور ولیدو، نو د جبریل امین نه یې تپوس وکړو، جبریله دا څه شی دی؟ وی د الله پیغمبره، دا په دې آسمانونو کې د ملائکو قبله ده، لکه څنګه چې په مخ د ځمکه باندې بیت الله کعبه شریفه دا د انسانانو قبله ده، هغې طرف ته مخ کوي او مونځ کوي، د هغې طواف کوي، غیر چاپیره یې تاویږي د بیت الله نه. وی دارنګي په دې آسمانونو کې د ملائکو قبله دا بیت المعمور ده. او وی هر ورځ او یا زره ملائک د دې طواف کوي. کله چې یو ځل یو فرشته طواف وکړي تر قیامت پورې بیا به د هغې نمبر نه راځي. دا دومره ګڼ شمیر سره الله ملائک پیدا کړی دي. خو په دې ملائکو کې بعضو له الله په بعضو باندې فضیلت ورکړی دی، لکه څلور ملائک دي، جبریل، میکائیل، اسرافیل، عزرائیل علیهم السلام، دا مقربی او محبوبی او الله ته نږدې دي. وس په دې څلور وڼو ملائکو کې بیا د ټون نه لویه درجه هغه د جبریل امین ده، چې الله ولې یو لوی مقام او مرتبه ورکړی ده انبیاو ته. وحی دا د جبریل امین په ذریعه باندې په هر زمانه کې الله را لېږلی ده. علمه شدید القوا ذو مره فاستوا وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى. سوره نجم کې الله فرمایي چې دین نبی ته، محمد علیه السلام ته، زما پیغمبر ته دا قرآن سخت طاقت والا، زیاد طاقت والا فرشتي جبريل امین ورخودلې دی. علمه شدید القوا، نو شدید القوان مراد جبریل امین دی، او ذو مرت یا غچ دینو محکم او مضبوط عقل والده یا حسن و جمال والده. دوان معنی مفسرین کی فستوا، اغا برابر شو بخپل اصلی شکل کی جی نبی علیہ السلام ولیدو. نو روایتو کی رازی چی نبی علیہ السلام مبارک چی جبریل امین ولیدو، نو د جبریل علیه السلام شپږ سوه وزرې وي، او په خپل وجود سره یې د اسمان د ټولې غاړې چې دی نو دا پټې کړې وي. الله ولې دومره لوی وجود ورکړی دی؟ شدید القوا او سخت او زیاد طاقت او قوت والا دی.
قوت دومره ډیر ده چې وباسي نو قومونو چې الله عذابونه راوستي دي، نو جبریل امین په ذریعه باندې هغوی ته الله عذاب ورکړی دی، لکه قوم لوط چې په هغوی کې ډیر خراب عملونه موجود و چې د هغې په وجه الله هغوی له یو عبرتناکه سزا ورکړه. نو جبریل امین په یوه وزر کې، په خپل یوه وزر، یو وزر کې د قوم لوط اوونه بستیانې راواغستې او تر اسمانه پورې اوچتې کړې، واپس یې الټه بیا راوغورځولې. په شپږ سو وزرو کې دا یو وزر دی. او قوم سمود باندې یوه چغه ووهله او په یوې چغې سره ټول قوم چې دی نو هلاک شو. نو شدید القوا ذی قوة، لکه سورة تکویر کې الله فرمائی اذا الشمس کویرت کې انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. په دې مقام کې الله د جبریل امین پنځه صفات ذکر کړی دي. الله فرمائی دا قرآن دا د رسول، د رسول نه مراد جبریل امین دی، دا د رسول یعنی جبریل امین قول دی، یعنی دا قرآن په ذریعه د جبریل امین په نبی علیه السلام باندې الله نازل کړی دی، او ذریعه او سبب جبریل امین و. وانه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الامين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. قران د الله د طرف نه راغله، په ذریعه د جبريل امين راغله، په نبي عليه السلام باندې نازل شوه ده په عربي ژبه کې. نو پنځه صفات الله د رسول قول ده، یعنی جبريل عليه السلام چې هغه کریم ده، عزت والا، شرافت والا فرشته ده، ذی قوه، قوت والا ده، عند ذی العرش مکین، او د الله په نیز باندې هغه لوی طاقت والا، د لوی مرتبه خاون، خاون لوی مرتبه والا ده، د عرش د خاون، یعنی د عرش والا الله په نیز باندې جبریل امین لوی مرتبه والا ده، عند ذی العرش مکین. او بیا سلورم صفت الله باندې مطاع، دده خبر منل کیږي، ټول ملائکه خبر منی. بقول د شاه منصور باباجی رحمه الله هغوی به فرمایل جبریل امین د ټولو ملائکو صدر اعظم ده، مطاع، صدر اعظم مطاع، خبر منل کیږي، ملائکه خبر منی. او ثم امین، او د الله الته د الله په خوا کې هم، د الله په نیز باندې هم دا امانت دار دی، ډیر په امانت او دیانت سره د الله کلام او په هر زمانه کې د الله وحی د انبیاو ته راوړی ده. نو جبریل امین له الله په تمامو ملائکو باندې فضیلت او غوره والی ورکړی دی. دارنګي ټول آسماني کتابونه یقینا د الله د طرف نه نازل شوي دي، لیکن په دې کې څلور کتابونه هغه عظیم الشان دي، تورات، انجیل، زبور او قرآن. بیا په دې څلور واڼو کې قرآن له الله په ټولو آسماني کتابونو باندې فضیلت او غوره والی ورکړی دی. فضل کتاب الله، نبی علیه السلام فرمایي فضل کلام الله، فضل کتاب الله علی سائر الکتب كفضل الله على سائر خلقه. وی قرآن ته په تمامو آسماني کتابونو باندې داسې فضیلت او غوروالی حاصل دی لکه څرنګه چې په خپله الله ته په تمامو مخلوقاتو باندې فضیلت او غوروالی حاصل دی. ان احسن الكلام، ان احسن الكلام كلام الله، په کلامونو کې د ټول نه بهترین کلام هغه کلام الله یعنی قرآن عظیم الشان دی. نو قرآن له الله په تمامو آسماني کتابونو باندې فضیلت او غوره والی ورکو. او بیا په انسانانو کې د الله په نیز مقرب او محبوب بندگان هغه انبیاء علیهم الصلوات والتسلیمات دي، چې انبیاء له الله په ټولو انسانانو کې د ټول نه لویه مرتبه ورکړې ده.
یقینا د یو نبی مقام او مرتبه ته په انسانانو کې څوکم نشي رسیدای. د انبیاو درجه د الله په نیز لوی او چتوي. په دې تمامو انبیاو کې الله زمونږ او ستاسو نبی امام الانبیاء، خاتم الانبیاء، سید الكونین، سید المرسلین، تاجدار مدینہ، محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم لا اللہ پا تمام انبیاء باندی فضیلت او غروالے ورکڑے دے. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. الله ويدغ زما رسولان أو بيغمبران دي چي بازو لپا بازو باندي ما فزيلت ورکڑه ده. آدم صفي الله ده، نوح نجي الله ده، إبراهيم خليل الله ده، إسماعيل ذبيح الله ده، داود خليفة الله ده، يوسف صديق الله ده، موسى كليم الله ده، عيسى روح الله ده، محمد رسول الله حبيب الله ده. محمد عليه السلام نبي عليه السلام أغدى الله حبيب ده، وزد حبيب درجة على طول نوچت بي. زكى نبي عليه السلام فرمي فنحن الآخرون ونحن السابقون يوم القيامة. زا أو زما أمد دا ټول نه په اخره کې دنیا ته راغلی وو، خو په قیامت کې به دا ټول نه مخکې مخکې وو. حساب او کتاب به هم د دې امت نه مخکې اخیستلی کیږي. او بیا چې کله جنت ته د داخلېدو وخت راشي، نبی علیه السلام فرمای ان الجنة حرمت علی الانبیاء حتى ادخلها. د ټول نه اول به زه جنت ته داخلېږم. وانها لمحرمة علی الامم حتى تدخلها امتي. او نبي عليه السلام فرمائي بیا پا امتونو کی بدا ٹھون اول زما امت جنت تداخلی گی. نو فنحن الاخرون، نبي عليه السلام پا آخر کی دنیا تشریف راوڑے لیکن جنت تا بدا ٹھون نمخ کی داخلی گی. او دی امت راتلل دا ٹھون پا آخر کی شوی دی لیکن جنت تا بیتلل دا ٹھون نمخ کی وی. فنحن السابقون ونحن السابقون يوم القيامة وأنا قائل قولا. أو النبي عليه السلام وإزاي وخبركم خد فخر بطور نكم دا الله بما باندي فضل أو مهرباني دا الله كرم أو إحسان ده. وأنا قائل قولا غير فخر، دا خبر دا فخر بطور نكم. ما خبر صدا النبي عليه السلام فرمي إبراهيم خليل الله وموسى كليم الله وأنا حبيب الله. إبراهيم دا الله خليل ده، خليل الله ده. موسى عليه السلام دا الله كليم ده، كليم الله ده. أو النبي عليه السلام فرمي وأنا حبيب الله، زد الله حبيب يما. نو دا حبيب درجة دا طول نو چد دا. نو بانبیاو کی دا طول ندلوی مرتبی خاون اغا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم دے. لکل نبی فی الانام فضیلت و جملتها مجموعت لمحمدی. اغا یو عربی شاعر وی ہر یو نبی دا پا مخلوقاتو کی سنس فضیلت او غروال حاصل دے. دا غطول فضیلتنا، دا غطول کمالات، دا غطول صفات، دا غطول خوبی، دا انبیاء و دا طول معجزی او دا طول فضلتنا دا نبی علیہ السلام پا ذات اقدس کی جمع کرے شویدی. حسن یوسف، دمی عیسیٰ، یدی بیزاداری، آج خوبا، ہم دارن تو تنہا داری. دا انبیاء و طول خوبی اشعر وی دا اللہ نبی دا پا یوازی لری. دا طول خوبی اللہ تعالی پا یوازی در کری دی. عیسیٰ علیہ السلام با دا اللہ پا حکم مڑی جون دی کول او دا نبی علیہ السلام پا اشارہ باندے او دا نبی علیہ السلام پا وینا باندے دا اللہ پا حکم اللہ چی دے نمڑ زناور او ساروی ہم جون دی کری دی. چنانچہ تاریخ دا سیرت کتابوں نے لکی نبی علیہ السلام پا یو مجلس کی ناس دے یو بانڈے چھر آگے او عربو با عموماً دا سمسارو خکار کوو. دے بانڈی چی یو سمسارو خکار کڑیوا مڑا سمسارو ور سردہ
او چراغ د نبی علی سلام مخې ته داسې وغورځوله او وی چې تر څو پورې زما دا سمسارا پتا باندې ایمان رانه وړي زه هم پتا باندې ایمان نه راوړم. نبی علی سلام هغې سمساری ته متوجه شو او وی فرمایل یا ضب اے سمساری، فعجاب بلسان عربی فصیح مبین. هغه سمساره ورته الله ژوندی کړه او ګویان یې کړه په عربی فصیحه مزیدار ښکلي ژبې کې جواب ورکو، لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامه، او د الله پیغمبر زه حاضر یم او ستا تابعدار یم، ته چې څه تپوس کول غواړې تپوس وکړه جواب به درته میلاویږي. یا زین من وافا یوم القیامه، اے د الله هغه عظیم نبی چې د قیامت په ورځ به میدان محشر والو ته هم ستا په وجه باندې جمال خوبصورتی او ډول چې دی نو میلاویږي، ته څه تپوس کول غواړې؟ نبی علیه السلام دو تپوسونه کوي، اولنی تپوس دې دا وکړو من تعبد، ته د چا عبادت کوې؟ د الله د الوهیت متعلق تپوس وکړو. هغه سمساره ول ډیر په ښکلي انداز کې جواب ورکوي، من فی السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار عقابه. زد أغي زاد عبادتكم شد أغا عرش برا پا اسمانونو كده دا أغا بادشاهي پا دي طول كائنات بانده دا أو دا أغا جوڑ كليشوي لاري دا پا سمندرونو و دريابونو كده أو دا أغا رحمت دا پا جنت كده دا أغا عذاب أو سزا دا پا جهنم كده. او بیا نبی علیہ السلام د خپل ځان متعلق د پوس کوي، من انا زسوکم، سمسار اور ته جواب کی سوئی، انت رسول رب العالمین وخاتم النبیین، قد افلح من صدقک وقد خاب من كذبک. تدا رب العالمین د طرفنا رسول و پیغمبر او نبی، تدا الله نبی رسول او کم رسول خاتم النبیین آخری پیغمبر یہ پتا باندې نبوت دروازه ختمه، سلسله نبوت ختم، وستانه رسته وبل سوک نبی او رسول ناراضی. او بیا مخ کی سوئی، چا چې ستا تصدیق وکو ته نبی اومنلی هغه کامیاب شو دنیا و آخرت کې، چا چې ته دروغجن وګڼلی هغه دنیا و آخرت کې ناکام او نامراده شو. باندې چې دا واوریدل چې سمساره ورته الله ژوندی کړه او ګویا نه کړه، او د الله د وحدانیت د الله د عظمت او د کبریایی او د نبی علیه السلام د رسالت او د نبوت گواهی ورکړه، نو په دې سره غدی هاتی باندې چې وای د الله پیغمبره زپه داسې حال کې ستا خواله رالم چې په مخ د ځمکه د ټون نه مبغوز ترین ناخوښ کس ما ته هم توی، و زما دا کیفیت او حالت جوړ دی چې د ټون نه محبوب او خوخ می د الله پیغمبر هم تی، او زه ستا سره داسې مینه کوم چې د خپل مور و پلار نه هم حتی چې د خپل ځان نه هم زیاته مینه او محبت در سره کومه، او زه ظاهری طور هم باطنی طور هم په ښکاره باندې هم په پټه باندې هم په هر اعتبار سره د الله نبی ستا سره مینه او محبت کوم. او بیا یې کلمه شهادت وی، اشهد ان لا اله الا الله وانک رسول الله، کلمه وی مسلمان شو. نو نبی علیه السلام له الله په ټولو انبیاو باندې فضیلت او غوروالی ورکو. دارنګې میاشتې دي، په میاشتو کې دولس میاشتې دي، الله د رمضان میاشتې له په ټولو میاشتو باندې فضیلت او غوروالی ورکړی. عبدالله بن مسعود سے فرمای، سید الشهور رمضان، شهر رمضان و سید الایام یوم الجمعه، د میاشتو سردار میاشت د رمضان میاشتا، د ورځو سردار ورځ د جمعې ورځ ده، او دارنګي په شپو کې الله لیلۃ القدر له په ټولو شپو باندې فضیلت ورکړی دی چې دا سید اللیالی د ټولو شپو سردار شپه ده. زما محترم معرض کوو چې دا ټول مخلوقات دا د الله دی، د دې خالق هم الله دی، د دې مالک هم الله دی، ربی هم الله دی، مدبر و متصرف هم الله دی، او دا هر څه د الله دی. لیکن په دې کې بعضې سیزون لا
په بازو باندې الله فضیلت او غورواله ورکړې ده، لکه جبرئیل امین ته په تمامو ملائکو فضیلت حاصل ده، نبی علیہ السلام ته په تمامو انبیاو باندې فضیلت حاصل ده، قرآن ته په تمام آسمانی کتابونو باندې فضیلت حاصل ده، میاشتو کې رمضان ته په ټولو میاشتو باندې فضیلت حاصل ده، په شپو کې لیلۃ القدر ته په ټولو شپو باندې فضیلت حاصل ده، په ورځو کې د جمعې ورځ ته په ټولو ورځو باندې فضیلت او غورواله حاصل ده. نو د جمعې ورځ دا یو عظمت والو ورځ ده، سید الایام دا د ورځو سردار ورځ ده، د جمعې ورځ دا یو عظیم ورځ ده، اعظم عند الله اعظم الایام، د جمعې ورځ یو افضل او بهترین ورځ، افضل الایام په ټولو ورځو کې بهترین ورځ هغه د جمعې ورځ ده. د دې وجنې یو روایت کې نبی علیه السلام فرمای ان سید الایام یوم الجمعه، یقینا د ورځو سردار ورځ دا د جمعې ورځ ده، وهو اعظم عند الله، او د الله په نزد هم د جمعې دا ورځ عظمت والا ورځ ده، او څومره عظمت والا ده. مخکې ګوره نبی علیه السلام د دې عظمت څنګه بیانوي، واعظمها عند الله من یوم الاضحى ویوم الفطر، د جمعې دا ورځ د الله په نزد د لوی او د وړوکي اختر نه هم زیات عظمت والا ورځ ده، د لوی او د وړوکي اختر نه هم دا زیات فضیلت لري. علما بیا په دې بحث کوي چې ولې، وایي ځکه د لوی او د وړوکي اختر ورځ دا د خوشحالۍ ورځ وي، په دې کې مسلمانان خوشحالي هم کوي، عبادت به کې هم کوي، او د جمعې دا ورځ صرف او صرف خالص د عبادت ورځ ده. نو ځکه واعظمها عند الله من یوم الاضحى ویوم الفطر، د لوی او د وړوکي اختر نه هم دا زیات فضیلت والا شرافت والا عظمت والا ورځ ده. و زما محترمو، د جمعې دې ورځې ته الله په تمام ورځو باندې دا فضیلت عظمت غوروالی ولې ورکړی دی؟ نبی علیه السلام مبارک هم په دې حدیث شریف کې چې دا د ابن ماجه او د مشکا شریف روایت دی، د دې پنځه وجې ذکر کړي دي، چې د دې پنځو خبرو په وجه باندې د جمعې ورځې ته الله په نورو ورځو باندې غوروالی او فضیلت ورکړی دی. نمبر ایک، خلق الله فيه آدم، په دې ورځ الله آدم علیه السلام پیدا کړی دی، د آدم علیه السلام د تخلیق مرحله دا د جمعې په ورځ باندې مکمل شوې ده. واهبط الله فيه آدم الى الارض، او په دې ورځ باندې الله آدم علیه السلام ځمکې ته راکوز کړی دی، آدم علیه السلام د جنت نه ځمکې ته راکوشو، نو هغه د جمعې ورځ وه. نو اوس سوال پیدا کیږي چې د جنت نه دنیا ته راتلل دا د جمعې په ورځ وشو، نو دا خو د اعلی نه ادنا ځای ته راتلل وشو، نو د دې په وجه باندې جمعې ته څنګه فضیلت او غوروالی میلاو شو؟ نو علما لیکي وایي د آدم علیه السلام دنیا ته راتلل دا د اولیاو د انبیاو د صدیقینو د شهداو د صالحینو د الله د دغې محبوب او مقرب بندگانو د پیدایش سبب او ذریعه جوړه شوه. چې آدم علیه السلام راغی انبیا راتلل شروع شو، اولیاء صلحاء صدیقین شهدا، او دا غوی په وجه باندې نیک اعمال په دنیا کې شروع شو، نو ځکه د دې په وجه دې جمعې د فضیلت او غوروالی چې دی نو میلاو دی. او دریم، وفیه توفى الله آدم، په دې ورځ باندې آدم علیه السلام وفات شوی دی. دریم وجه یې دا ده. او څلورمه دا چې وفیه ساعة، د جمعې په ورځ کې یو وخت داسې دی چې دغه وخت کله برابر شي، یو مسلمان په دغه ورځ په دغه وخت کې چې دی نو د الله نه دعا غوښته، لاس یې اوچت کو دعا یې غوښته، نو وایي دغه دعا یې رد کیږي نه، الله یې ضرور قبلی. اوس دا وخت کم یو دی، نو انشاءالله آینده جمعه بیا په دې باندې مونږ بیان کو خصوصیات جمعه. نن زمونږ موضوع عظمت او فضیلت د جمعې د ورځې، او آینده جمعه به انشاءالله خصوصیات جمعه، د جمعې د ورځې خصوصیات.
نو پاغې کې او بیا دا یو هغه ساعت هم ذکر کوو په کم ساعت کې چې الله دعا قبلی. ګوره دا دومره مبارک ورځ ده. او دغه ساعت په یقین سره یقیني طور الله او د الله پیغمبر وای نه دی ښودلی چې هغه دا وخت دی. زه که دای ښودلی وی نو بیا خو ظاهره خبره ده چې موږ به دغې وخت حاضرېدی او دعا به مې غوښتله او بیا به مو خپل کارونه کول. الله دا پټ وساتو د پاره د دې چې مسلمان دا ټول ورځ په ذکر کې په عبادت کې په تلاوت کې او په دعا کې چې دی نو صرف کی. په دې ورځ مسلمان دا په دعاګونو په دعاګانو کې مشغول وي چې ر پته نه لري کېدی سهار دا وخ وي، کېدی شي دا د جمعې د ماسپخین دا وخ وي، کېدی شي د مازیګر وخ وي، کېدی شي لس بجې وي، نهه بجې وي، د زوال وخ وي، د ساخ وخ وي. نو دی په ساخ کې هم عبادت کوي او په اشراق کې به هم دعا غواړي او په ماسپخین به هم غواړي او مازیګر به هم غواړي. نو ګویا ټوله ورځ به په عبادت او په دعا کې صرف شي. او په دې ورځ باندې پنځم خصوصیت دا دی، پنځمه خبره، وفيه تقوم الساعه، په دې ورځ به قیامت قائمیږي. ذکر روایت کې راځي چې دا ټول ملائک او چرین پرین دا ټول زناور زمکا و آسمان د جمعې د ورځ نه ډیر یریږي چې داسې نه دا هغه ورځ وي چې په دې ورځ باندې قیامت برپا شي. اوس بیا سوال پیدا کیږي چیرې د جمعې په ورځ خو به دنیا نظام ختم شي، قیامت به راشي؟ قیامت ورځ خو لوی وحشت او هیبت او گبراهټ او یری والو ورځ ده. نو یره د دې په وجه څنګه جمعې د فضیلت او غوره والی میلاو شو؟ نو علما لیکي چې د قیامت په ورځ به جنتیان الله جنت ته داخلی کنه. نو چې د قیامت ورځ راله او د قیامت ورځ شي نو دا خو د جنتیانو دپاره او د مسلمانانو دپاره حقیقي کامیابي شروع شوه چې دوی به الله جنت ته داخل کی. نو ځکه دا د دوی دپاره، دا د جمعې دپاره دا خبره د فضیلت او د غوروالي شوه. نو زما محترمو، دا پنځه سیزونه نبی علیه السلام بیان کړه. آدم علیه السلام په دې ورځ پیدا شوه، آدم علیه السلام ځمکې ته راکوش شوه، آدم علیه السلام وفات شوه، او په دې کې یو وخت او ساعت داسې دی چې الله به کې دعا د خیر جایزه او شرعي دعا ضرور قبلی او په دې ورځ باندې به قیامت قائمیږي. خو ګوره دا دلته د دې حصر مراد نه دی چې ګویا د جمعې د ورځې دا فضیلت او غوروالی صرف په دې پنځو خبرو کې دی، نه، بلکې د دې نور هم ډیر وجوهات شته چې د هغې په وجه باندې د جمعې ورځې ته الله فضیلت او غوروالی ورکړی دی. چنانچې په هغې کې یو خبره دا هم ده چې نبی علیه السلام مبارک فرمایي د جمعې دا ورځ دا به په جنت کې د جنتیانو د الله د دیدار او د زیارت ورځ وي. يرون ربهم في كل يوم الجمعة إن أهل الجنة يقينا جنتيان بيرون ربهم دخبل رب دیدار و زیارت بكي في كل يوم الجمعة دهر جمعة بورز بانده. نو دا جنتيان با دا جمعة دا ورز با انتظار وي او دي ورز تبا خوشحاليگي او دا جنت با نعمتونو كي دا تون نخكل نعمت مزیدار خوندور او جنتیان ته محبوب او خوږ نعمت هغه به د الله زیارت او دیدار وي. چنانچه حضرت صہیب رومی رحمه الله رضی الله عنه فرمای، نبی علیه السلام مبارک فرمایل، اذا دخل اهل الجنه الجنه، کله چې جنتیان جنت ته داخل شي الله به ورته فرمای، اے جنتیانو تاو زمانه نور سو غواړی چې در لدرکم؟ جنتیان بوی اللہ تا خو مونگ لا پھول نعمتو نرا کری، علم تو بیز وجوہنا، ولی تا زمونگ مخون سپن نکڑا، ولی تا مونگ دا جہنم نبچ نکڑو جنت دیرا لرانکو؟ نو اللہ دا جہنم نجات میلاو شو جنت منصیب شو، دا جنت تمام نعمتو نا خوشالی دی اللہ را کری. نو بل بکم یودا سی نعمتوی چاگا مونگ تبا نیو میلاو؟ نو بیا نور روایت وسر یوزے کوما
دا زکه چې دا مختلف احادیث دي. نو بیا به جنتیان وی چې الله یو روایت کې داسې راځي یو ستا رضا او خوشحالي په کار ده چې خپله رضا راته نصیب کې. نو الله به ورته ووایي که زه ستاسو نه راضي او خوشحاله نه وای نو جنت ته مې ولې داخلولی، زه خو ستاسو نه خوشحاله وم ځکه مې جنت درکو، نور سره نه غواړئ. وای بیا به دا جنتیان د علماو نه تپوس وکي، ګورئ زما محترمو په دنیا کې هم عوام عام خلق د علماو محتاج دي. چرته یو دینی مسله راشي، د دین یو خبر راشي، د عالم نه به تپوس کې، د مفتی نه به تپوس کې. او دغه شان به په جنت کې هم دا عام خلق د علماو نه تپوس وکي چې الله وی نور غواړي، رضا میلاو شو، د جنت تمام نعمتونه میلاو شو، بل کم داسې یو نعمت ده چې هغه مونته نه دی میلاو. علما به ورته وایي د الله نه د الله د دیدار او د زیارت سوال وکي چې الله د خپل دیدار او زیارت نصیب کی. و جنتیان به د الله نه د زیارت او د دیدار سوال وکي، هغه ټولې پردې به الله لري کی. یو پرده حجاب کبریایی، حجاب عظمت، د الله عظمت او لویی والا پرده به باقی پاتې شي، نورې ټولې پردې به لري شي او د جنتیانو به د الله دیدار نصیب شي. نبی علیه السلام وفرمایل د جنت په ټولو نعمتونو کې جنتیان ته خوښ او خوږ نعمت به د الله د دیدار والا نعمت وي. او بل روایت کې راسي جنتیان به په خپلو نعمتونو کې مشغول وي، حوري به وي، غلمان بوی، د جنت محلات بوی، نهرونه بوی، باغونه او چمنونه بوی، د یو سیز کمی بنوی، دو ولیګیاوی په دې نعمتونو کې مشغول وی، د دوی د سرونو لپاسه به یو نور او رڼا اوپړقیږي. فرفعوا عن رؤوسهم فاذا الرب تبارک وتعالى، جنتیان چې دا نور او رڼا ویني نو چې داسې بره وګوري د الله زیارت او دیدار به نصیب شي. او الله به ورته وایي السلام علیکم یا اهل الجنه، اے جنتیانو نن تاسو ته ستاسو رب الله سلام وایي. او نبی علیه السلام فرمایل دغه د الله د دغه قول چې قرآن کې الله فرمایي سلام قولا من رب الرحیم، جنتیانو ته به د الله طرف نه وخت په وخت باندې سلام کیږي. وایي دا د دې مطلب دی. نو چې کله جنتیان برو ګوري او الله ورته سلام وکړي، د دین وروسته بیا د حدیث الفاظ دادی فینظر الیهم وینظرون الیه، وای الله به جنتیان ته ګوري، جنتیان به الله ته ګوري. فلا یلتفتون الی شیء من النعیم ما داموا ینظرون الیه، وای تر سو پوری چې جنتیان الله ته ګوري د جنت یو نعمت به ورته یاد نه وي. هغه هوری به تیر وي، غلمان به تیر وي، هغه خپلې بنگلې او محلات هغه به تیر وي، د جنت یو نعمت به دوی ته یاد نه وي او هغې طرف ته به توجه نه کوي. مادامو ینظرون الیه، تر څو چې دوی د رب العالمین دیدار او زیارت کوي، الله دې خپل دیدار او زیارت زموږ نصیب کړي. شوق سره امین وایي. نو زما محترمو، وس د الله د زیارت او دیدار چې کیږي دا به کوم ورځ وي؟ دا به د جمعې. وګورئ بعضي خوش قسمته جنتیان به داسې وي اعلی درجه والا چې به سحر او ماښام د الله زیارت کوي. وګورئ خو عام چې جنتیان کم دیدار کوي هغه به د جمعې ورځ وي. نو ځکه بیا حکیم الاسلام، شیخ الاسلام، محتمیم دارالعلوم دیوبند، حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمه الله رحمتا واسعه، اغوی فرمای وی په دنیا کې د جمعې د ورځې د اجتماع چې د جمعې ورځې ته موږ د مسلمانان جمع کیږو، دا هغه د جنت د جمعې د ورځې د اجتماع مثال دی. چې هلته به د جمعې په ورځ دا مسلمانان بیا د الله دیدار او زیارت ته جمع کیږي. زما محترم اوس په دې کې نکتې والا بنیادی خبره به کې واورئ، هغه دا چې د الله دیدار خو به د ټولو جنتیانو نصیب کیږي. او بیا یو روایت کې راځي نبی علیه السلام ډېرې خبرې د جمعې متعلق پاتې شوې، ابا آینده جمعه کوي ان شاء الله. نبی علیه السلام مبارک فرمایي
جنت کې به یو لوی میدان وي چې هغې ته میدان مزید ویل کېږي، ولدینا مزید. الله وی زمو سره جنتیان د پاره نور هم زیات نعمتونه دي چې په هغه کې یو د الله زیارت ده. وایي منبرونه به راوړلی شي، په هغې باندې به چې دی نو انبیا کینی، د انبیاو سره به خپل امتونه وي، کرسۍ به لګېدلی وي. وستاسو پته شته چې په دې جنتیانو کې به د نږدې نه څوک د الله زیارت او دیدار کوي؟ نبی علیه السلام مبارک فرمای واقربهم منهم مجلسا اسرعهم الیه یوم الجمعه. جنتیان خو به ټول د الله دیدار کوي، خو په دوی کې به الله ته زیات نږدې هغه څوک وي چې هغه د جمعې په ورځ د جمعې منزله د وخته راځي. وستاسو وای څوک څوک دا غواړي چې جنت کې مو د نږدې نه د الله دیدار وکړي؟ څوک غواړي؟ لاس اوچت کوي. ټول غواړو لاس مخکته کوي، لاس مخکته کوي. اوس ورسره دا عزم وکړي چې انشاءالله د جمعې منزله به د وخته راځو، نو قیامت کې جنت کې به د نږدې نه د الله دیدار هم نصیب کیږي. څوک به د وخته راځي نن نه بعد ټول به راځو کنه انشاءالله. ګوره د حدیث الفاظ مرته وي واقربهم منهم مجلسا اسرعهم الیه یوم الجمعه. الله ته به زیات نږدې هغه څوک وي چې څوک د جمعې منزله د وخته راځي، هغه به الله ته زیات نږدې وي. او بل ټکی ورسره هم شته و ابکرهم غدوا، چې سحر د وخته څوک راپاسي او د سحر د لمونځ کم از کم کوي کنه. نو دا دوه خبرې په ځان کې پیدا کو، د وخته به سحر راپاسو. او وی سحر د وخته نشم راپاسې دی، وی نشي راپاسې دی، چې د شپې خو د ناوخته پورې مراقبه یو کنه. سیو مراقبه ځکه هغه سیز راته سری بړستن کې او په هغې کې په مراقبه کې پراته یو، نو ځکه سحر د وخته نشو راپاسې دی. او د یو صاحب نه د سحر د جمعې مونځ یو ځل لاړو، عمر فاروق سوي چې ټوله شپه زه الله د په نفلونو ولاړیم ولاړیم، د دینه ماته دا خوخه ده چې ټوله شپه دې خوب وکړم خو چې سحر مانځه له جمعې راشمه. مونږ خو ټوله شپه په مراقبه کوي، سحر د وخته راپاسېدل ګرانی. اوس د دې طریقه درته هم وښیم، جو جلدی سوئے گا جلدی اٹھے گا، دیر سے سوئے گا دیر سے اٹھے گا. بس چې څوک د وخته اوده کیږي د وخته به راپاسي، نا وخته اوده کیږي نا وخته به راپاسي. او بل یو طریقې هم دا ده چې د ورځې یو 10-15 منټ قیلوله کو، وایي چې څوک د ماسپخینې قیلوله کوي دا سنت طریقه ده، نو په سحر راپاسېدو کې به ورته اسانی وي. داسې به کوو کنه انشاءالله د وخته به د جمعې منزله راځو، نو د نږدې نه به مو الله خپل زیارت او دیدار نصیب کوي. او په د وخته راتلو به نور څه میلاویږي. ابر تا اینده جمعه انشاءالله بیان کم چې د قشان آخر وخت لراشو، نو په آخر کې برته بیان کم ټیک ده کنه انشاءالله. نه چې د وخت راشو ډیره خبرې د جمعه متعلق، هغه د جمعه خصوصیات، هغه د جمعه اعمال، هغه ساعت او غړي چې په هغه کې د الله نه سغواړي او غواړه الله بدر لدر کوي، دا خبرې پاتې شوې انشاءالله. که زندگی وا اینده جمعه به دې بیان کو، الله دې په دې خبرو مولا د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. سنت